سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون دینا مخ کی درس کی اللہ تعالی پیغمبر علیہ السلام تا او ہر مخاطب د قرآن تا چی قرآن شریف پریگ دیما د دی د تلاوتو د معنی زده کړه کې جدوجہد کوشش کوي مخکینی خلق چې څومره الله تعالی غیله کامیابی ورکړی وي نو دا هغه مخکینو خلقو قرآن مجید باندې عمل هم قرآن شریف بائیسی عزت ام گنو او معزز تے زمانے میں عامل قرآن ہو کر ہم ذلیل خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر ددی و جنا کو اسم خلق دا وئی چی منگ دی دنیای او خروی ترکیو کون و غیبوں دی امر او دو حکم پابندی کئی
اتل ما اوحی الیک من الکتاب. ادا دمر بنیادی شعر اقیم الصلاۃ مصدقہ لہذا طول عمر بپ کل ہو بانی مز نہ کے اگرچہ قرآن دے کل ہو اللہ واحد خدا نا چشپے تکالا تیرشی و بل صورت تیز دنکو ولی نور سیزون از دکے دسر و نمون خلق زدکی دماغی کار کئی اد سارو د ونڈی نمون از دکی بی تعلیم خلقی اد دوایان نمون و تزدی نولی دا قرآن مجید صورت یادول سگران کار دے لہذا دا زمن توجہ نشتے لہذا خواری پکار دا چې سڑے خواری کئی لگ لگ یو یو ٹکے دے ہوئی اللہ تعالیٰ بے وطیات کی او قیاد نشو نفلہو اجران دو اجر دے آسل کرو ولی کوشش کے اد کوشش نقد سمرن میوی لہذا تا دا پارا ڈبل اجر دے وقت کوشش نکے او دا وای چې یاره دماغو کې مې نه کینی کله کله زما زړه په دې خپه شي بعد خلک ټیلیفونو کې وایي استاد جی مونږ کره قرآن مجیدونه دي نو ټیویو مې ډیشو مې نو هغې سره کې خدای نه شو وایي دا مدرسې ته رالیږو هسې سوچ پکار دی ټیوی لدای شته ډیش لشته کمپیوټر لشته خو یو المارای کې دی قرآن مجیدوم پروتی کنا لہذا دا بنیادی خبری دی که منگا تاسو پا دی سوچو کنو دا ډیر لوی نقصان دی ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر اجی کلمو سیدی دا قرآن استہزار کی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیمات په استهزار کې نو داسې موز انسان باندې کوي د ناکار عمل او ناکار وینا نه اوس ننني درس کې ولذکر الله اکبر او خامخا ذکر د الله تعالی دا ډیر لوی دی ذکر مانا دا یاداش خپل مانا ایدا دا یاداش تا اللہ تعالی دا یو بنیادی نکتہ دا چه انسان تا اللہ تعالی یادی نو بیا دید دیرو کارونو نمانی کی دیشی یوش پون کےو نو حضرت عمر رضی اللہ عنہ سملگری چکر بانی اوتو نو جی چکر بانی اوتو سیر مرخص تے سیر و سیاحت دانا جی سڑے بس مستقل کور کے دن نناستی جی سڑے بہرو دی قل سیرو فی الارض نو زن نبڑیر خخلکوی نی نو کدا ځان نه دې سره خوشاله شوی نو ته به وای چې یاره ته خاصه ځان نه خوشاله یې لہذا د مهنت توفیق بده ته ملاوي شي ا د ځان نه به کمزوري ویني نو شکر به واسه خدای شکر دی چې د دې نه دې خ پیدا کړې لہذا سیر او سیاحت کې فائدہ ده د دیو جن حضرت عمر سیب سملگر و سرطلو نو چوی کتل دا حضرت عمر رضی اللہ عنہ یو شپن کے دے ورونو کی بیزی گڑی
ساروی سره داغ سخصلتون و عادات خواق شور او پس خیده اپس خیدل پکاری زمونگ نقصان داده چه منگ آتا سو مرا دی پا سکی دی کس یما نو زیم اخ خلق پس خیگی چه زن نسو خوبی دی نو او پس خیگی لہذا حضرت عمر سیب سخصلتون دی دیش پنکی او قتل چه اغا دس عادتونو چه لالا دا قربت دا تقرب دا نزدیکت ذریعوا دیشپونکی تے وی رازا منسرا تعال تغدی معیا وی راشا سبا ناریو کا یا دا غرمی ڈوڑایوا یا دا ساخوا اغاو توی دا انا سوائم روجہ داریم غر کی بیزی سرائی وی روجہ داریم حضرت عمر سے بوی وی روجی خونی سی خو چه نور سنگلی نورتے وی ویدا سے اوکا وی منگ بانی یو بیزا خرسینا آش پنکے و توی وی سے بدا خو زمان دی زخو پردے ملازمم اجیرم اجرت او مزدورای بانی دا بیدی سروم اوی تاسو دوم را خکول خلق را غلی نوی تاسو لما ما دی بیزو پای ندر کول خدا زمان دی لہذا لا يحل مال امرئن الا بتوی بی نفسی لہذا دا مالک دی اجازت نوی خبر نیم او تیلفون نو خونو چه ٹیلیفونی کڑے وی چه حضرت عمر سیب دے و نور کسان دی نو پای ور کماو کنا لہذا وی پای میں ساتھ زکاو نکو کنی وی سیب شم نی مڑا نا دیر دیات خیم حضرت عمر سیب دا خبر ام دا مخ کی خبر نم خوخشوا وی سڑی دا سیوکا دا بیزرا بانی خر سکا ام مالک تا دی دمرا کنڈک کی سپت لگی چه پزرگونو بیدی نو مالک تا دا پتا نلگی چه دا بیده سشوا اوی دا پیسی فلوس پا جیب کی واچه وی دا شپنکه چه غر کی بیده دا سار نسرائی دا سی اور ایک دیده گونکی غر تے منڈکڑ فا این اللہ وی مالک تا خوب ایس پتا اون لگی خوا اللہ تعالی تا خوب پتا لگی دیتا دا اللہ تبارک و تعالی یاد وی نو دا ذکر مانا دا یاداش او یاداش کی انسان تا فیدہ رسی و ذکر فا ان الذکر تنفع المؤمنین پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ تعالی و فرمائل یاداش کو خلقو تا انسان بانی زہول و نسیان ڈیری نو دتا یاداش کو مذاکرہ و سرکو وذکر فإن الذکر دا مذاکرہ و یاداش تنفع المؤمنین مومنانو تا ڈیر لویا فیدہ ورکی بار صورتو ذکر دا اللہ تبارک و تعالی دا ڈیر لوی دے ذکر نام مراد قرآن دے دلیل پی دا آیات تے انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون دا یو آیات بل آیات تفسیر کئی دا ٹولو نلوی ذکر دا قرآن مجید دے ابیا په عامو ذکرونو کې افضل ذکر دا لا الہ الا اللہ دی حدیث کی را دی افضل ذکر لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء الحمدللہ بہترین دعا دا الحمدللہ دا پدے کی دا خدای تبارک و تعالی ستائے نا دا
او افضل ذکر دا لا الہ الا اللہ دی. نو ذکر نہ مراد قرآن دے, او قرآن مجید کی اللہ تعالی بل زی وئی انا نحن نزلنا الذکر یقینا منگ دا قرآن نازل کرے رے وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ او مُنْ بَدْدِي خِيَالَ وَسَاتَنَكَوْ چه کل خلقو نونشی اللہ تعالی وی دا طاقت ما دیل کی خدر دا سنبالق ببیازکو واللہ تعالی دی دا سنبالق نا ایسی و مسلمان ناری نزنانا محروم کئینا. نو اللہ تعالیٰ فرمائل انا نحن نزلنا الذکر, ذکر نہ مراد قرآن دے. نو وی فرمائل ولذکر اللہ اکبر, او خامخا ذکر دا اللہ تعالیٰ اکبر ڈیر لوی دے. لہذا انسان لپکار دا دی چی رز شپا کی خامخا قرآن نالی, بعد خلق و بان زمانی تیری شی قرآن و مجید نرالی یو تن نده ویلی نو قرآن خوانه تا وکی خودی شی. اس خو کور که ما شمانم قرآن ویلی بچی توائی لگی یو آیات ورا تاوایا رکورا تاوایا بچائی تاوایا قرآن واورا سماعت او ریدلو کا دی غوگونو بانی چی دی واوریدن ام دا تفیده در کئی. لہذا رنبی دا طولو نا دا ذکر دی. بیا دا غین پس افضل ذکر لا الہ الا اللہ دی. دا جنت دا زمکا چی دا نو دا دی رضیات زرخیز دا ونی بوٹی دیر خکی عددی بوٹی دا ذکر و اسکار دے چی سڑے لا الہ کلمہ دا توحید وی دغرنگی اللہ اکبر او دارنگی استغفار دا دی احتمام پکار دے. حدیث کی رالل توبا لمن وجد فی صحیفتی, خوش خبری دا غناری نو زنانو دا پارا چی دا چا پا عمل ناما کی دیر دیات استغفاری خدای نبخن غختلی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو زل سفر کی روانو, صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین و سرو, نو صحابہ تیوی سیرو هادا جمدان سبق المفردون وزی هادا جمدان, یو غرد دا غنم جمدان نی لکه دا من کلی کیوم غرن دی من وی باندیره دی دا جمیر دی دا سلی دا. لہذا عربو کیوم دا کسی دا غرن نمونو سیرو هادا جمدان سبق المفردون وزی خیجی سڑی چی غربانی خیجی نو که تکڑا سڑیو می نو سانکی گی اچی زمونگونا که کسی نو اپی ختم نشی. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو لحمت ورکویو خیجی سبق المفردون مفردون ویڑوان دیشول ویسے با مفردون سوکتی مل مفرد مل مفردون وی مفردون سوکتی وی داغدی الذاکرین اللہ والذاکرات کثیرا وی حق نارینا چی دو خدای ذکر کئی او حق زنانا چی دو خدای ذکر کئی. اسی او زنانا دا جروم وی او ذکرم کئی نو جروم مولے کی گی او ذکرم کئی کپڑی اموین دی او ذکرم کئی یو سڑے دی دکان کے ناستے ذکرم کئی او دارنگی جے کم دے نو دکان داری ام جاری دا نو ذکر دیر زیاد آسان دے. او ذکر پدوک اسم دیو تو ویلے کی گی ذکر لسانی
بل ته ویل کېږي ذکر قلبي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم باره کې چې مور بی بی وای کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یذکرو کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یذکر الله فی کل احیانه. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم بار وخت په ذکر کې وو. نو هر وخت خو ذکر نه کیږي لکه بعد وختونه داسې چې سړی لیټرین کی بیت الخلا کې نو ذکر کیږي ذکر نه کیږي. نور د خلوت دی یوازی والی په ټیم کې سړی ذکر نشي کولی. نو دا کم ذکر دی چې مور بی بی وای یذکر الله فی کل احیانه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بار وخت ذکر کو. دا ذکر قلبی وو د زړه ذکر دی نو دریږي د هر ټیم کې چې انسان پر زړه کې الله تعالی لزای انسان ورکی نو دے بس هر وقت دے ذکر کئی. لہذا یو ذکر لسانی دے پجب بانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان تفارق الدنیا و لسانی کا رتب من ذکر اللہ چه اے مخاطبا اے زما امتی ان تو فارق الدنیا دا چې تزید دنیا نا او دنیا پرېږ دی نو ولسان ک رتب من ذکر الله نو ستاجب دی لوندی د خدای په دا کلمه سې جب باندې نه را دی ښا چې ګنې سړې بد مرګ وخت کې بس لا اله د دې به کوشش پکاري دنیا کې چه سڑی را دی ذکر کئی. اللہ تعالی وی طول مری خواری کڑی دنو لہذا دی جب بانی ولا جاری کا. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ان تفارق الدنیا ولسانی کا رتب من ذکر اللہ چه تو دنیا پریگ دی او جدائی دی دنیا ندی کی گی اد دنیا کڑو کڑو کور بل بچ جاگیر تا خیر آباد وای اوزه نو پکار دا چستا دا جبا دا دا اللہ تبارک و تعالی پا ذکر بانی لندین و مومنانو تا اللہ تعالی و یا ایو الذین آمنوا اذکروا اللہ اے دا ایمان خاوندانو یاد وی ذکر دا اللہ تعالی او تبلیغ والا مرګرو نو تاسو دا حدیث اوریدل دي چې جنت کې اته دروازې دي یو پکې خاص ته ذاکرینو د پاره ده. ا ذاکرین به په خندا خندا باندې جنت تزیزه کا خوشاله وي. نو ان تفارق الدنیا دا چې ته پرېږ دی دنیا لرا ولې سانه کا رتب من ذکر الله پکار دا چې ستا دا جبا د لوندۍ په ذکر د الله تعالی باندې. نو ذکر او فرمایل ول ذکر الله اکبر او خامخا ذکر د الله تعالی ډیر لوی دی. والله یعلم الله تعالی پویږي ما پاغه سبانی تسنعون چې کوي تاسو سنع ویل کیږي عربی کې عادت تا رویی تا. اللہ تعالی دا هر انسان پر رویه بانی پو دی. نو کچر ذکر ریا لکے نو دا اللہ تعالی تا پتر جی دے اس سلکے بعد خلق و تسبیح تیاری کی خودی نو چی گاک لڑشی نو بس ذکر شروع کی دے دا پارا چی دا گاک راگے. لہذا د الله تبارک و تعالی را پر ذکر پکار دی. والله یعلم ما تصنعون نو الله ته د انسان عادت معلوم دی او د انسان رویه و ته معلومه ده. نو سن عادت ته ویل کیږي رویه ته ویل کیږي. نو دې کی اشاره شو اخلاص ته چې هر عمل سړی کوي د خدای تبارک و تعالی د رضا ده پاره. اخلاص دی تو وی الاخلاص فقد رؤیت الاخلاص. اخلاص دی تو وی
چې بس هر کار دینی کار باندې یریږي خدای ادمه د پکړ ذریعہ ونګردي اچ کلم مطمئن شوی چې د جنت ټیکادار خدایم نو بس خطر ده دا ټیم کې الاخلاص فقد رؤیت الاخلاص ومن شاهد الاخلاص فی اخلاصه اچا چې ځان مخلص وګڼو چیر د خډیر مخلص مو دمانه بل مخلص نشته فقد احتاج اخلاصه الى اخلاص د دې اخلاص اخلاص ته محتاج دی ارورو دا ګران عمل لې وای من سلم فی عمره لحظه واحده چې کوم یو سړی ته په دې عمر کې یو غړای یو سات اخلاص الله ورک کنا نو فقد نجا دیبا نجات بومی لہذا ہی شے دا سی نشتے چے سڑے ذکر دا اللہ تبارک و تعالیٰ کئی نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ولیس شیعن نشتے دے حسیو شے انجا من عذاب اللہ چے تال نجات در کی دا عذاب دا اللہ تعالیٰ نمگر اگا ذکر دے پہ اخلاص سرا اخلاص سره چې سړی ذکر کوي نو جیم جاهری ذکر سے قل خفی ذکر تی افضل لے جاهری ذکروم کولی شي خو حالات ته وګوره خلک به خوب ننو باسي بعد خلکو لاؤډ سپیکرو باندې غوبل جوړ کړي نو خلک دو هو حالات ټول ویختي مسجد کې مرخص ته چې سړی جاهری ذکر کوي بعد خلق دیتا بیدت وی دینا پو دی لہذا روایاتو بانے نظر نی نو لہذا جہری ذکر جم جہری ذکر سے قل لے چوسار دے رن زنگ لری کئی دی رسر زنگ لگی دیر زیادتو اس دا زنگ بسڑے سنگ لری کئی دب دا اللہ تبارک و تعالی پیاد بانے خو خفی ذکر تے افضل لے ذکر دی کریانی خفی ذکر کریا نی چې ځان لپټ لګی آئے نو خلق گنی وی دی دسترگی پٹی دی چه تا خوب کئی اتا ذکر کئی نو پدی کریا نی دی نو خلق دا بانی بدگمانی کئی اتا دا خدای تبارک و تعالی یاد کئی نو دا خفی ذکر تی زکا افضل لی دا با ڈاکٹر سیب دا شیر وی شیر علی شاہ المدنی رحمه اللہ تعالی دا منگ استاد سیب دی خدای پاک تی کبر دا انواراتو نڈکی نو دا سیبی وی جم جہری ذکر سے قل لے خفی ذکر تی افضل لے خفی ذکر ډیر لوی شی دی والله یعلم الله تعالی پویږي ما پاغبانی تسنون چې تاسو یې کوي کما عادت او رویه چې دا پاغبانی الله تعالی پوه دی ولا تجادلوا اهل الكتاب دا بس باشي یو تن وای بسم الله الرحمن الرحیم تبا وچونه باغ چاو کړ دی خدای دې یو سره سنتیا مامله وسرو کې سمر موابینین مخلصین محبین دی زمان پا دی دین کارونو کی خدای طول مون سر آجرونو سوابونو کی سر پا سر بانی شریک کی زمان نمخ کی استادانو نمخ کی سمر سلسلے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تر سیدلے دا خدای دا طول محنتونو کی خدای زمان گیسا و برخاو کی خدای دا تسلسل جاری ساتی دی کن قیتا مراولی خدای تر قیامت تر سہارا پوری دا تسلسل آباد لری خدایا کم ٹیم کی تزمنگ نساخ لدا عظیم کلمہ پا جب بانی جاری اولاری جلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.